نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رجب يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم وما رأيت رسول الله في شهر أكثر منه صياما في شعبان رواه البخاري ومسلم اللہ پاک علم دے مانا دی حروف قسم دے پاک کتاب چخکار دے بے مو نازل کړی دا کتاب په برکتی شپه کې او خامخا مونږ یې روون کیو په دې کې جدا کیږي هر حکم د حکمت نه ډک حکم دې طرف زمونږ نه بے مونږ لیګون کیو رحمت ته دربستانه بے دغه رب اوریدونکي او په دې سورۃ دخان اولنی سلور آیتونه عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله بس برګ میاشت رااله نو روزې به شروع کړې مونږ به ویل چې روزه نه ماتي او چې کله بیا روزه ماته کړه نه به نیولې نو موږ چې روزې نه نیسي نبی علیہ السلام پوره میاشت روزې د رمضان نیولې دي او زیات اکثر روزې په شعبان کې نیولې دي شعبان د دې خپل نوم د دې معنا سره شعبان د دې جمع د شعبانات او شعابین عربی زبان کې دا تشعب ناغستل شوی د تشعب لکه تفرق جدا جدا تا تفریقی کېدل ډلې کېدل د شعبان وي د زبرګ میاشت نه بعد او د رمضان نه مخکې چې دا کوم میاشت نه د شعبان وي عام طور باندې د دې آیات کریمه تحت خلق د شعبان ذکر کوي خو لیکن په دې آیات کې د شعبان ذکر نشته سوا د عکرمه بربری رحم الله د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه شاګرد دی د قران مجید یو ماهر دی او داغی د وجه دغه وجه چې کله دا عکرمه دا حدیث هغه نقل کو چې عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې ليله المبارکه چې دینه مراد او شب براءت شعبان نسب دا نیمه ده دا 15 ده نو دا غزوه عبد الله هغه ته کله دا اطلاع ملاو شو هغه ولګیدلو او عکرمه بربری استخرج کو پس د بر سلور زره دینار باندې خرج کو چې زما پلار دا حدیث نه ویل دی او نه ماته اوریدل دی څنګه ته دا خبره وکړه چې د ليله المبارکه نه مراد او شب برات ته د دې نه مراد شب برات نه دی نه مراد ليله القدر دی په قران کې دغه وضاحت موجود دی په صحیح روایت کې دغه وضاحت موجود دی او قرآن مجید نزول اتفاقی انا انزلنا فی لیلۃ المبارکہ کتاب قرآن مجید په لیلۃ المبارکہ کې راغلی دی نو لیلۃ المبارکہ لیلۃ القدر ته وایي
لیکن هغه بیا خپه شو چیرې ما خو دا خبره داسې نه ده کړې او دا خپل پلار علم دی په 4.5 دیناره خرڅ کړو نو دوباره علامه عیني نقل کوي چې هغه ولګېدل او دوباره واپس واغستو آزاد یې کو نو دا عکرمه بربری دا یو قرآن په تفسیر کې ماهر دی لیکن دا خبر هغه کړی دا او باقي ټول امت تاغي خلاف دی چې نه ليله المبارکه مراد ليله القدر دی او په قرآن مجید کې دا غي ذکر موجود دی او د شب براءت سره د قرآن د نزول هیڅ تعلق نشته الله تعالی په قرآن کې سورۃ بقره کې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن د قرآن مجید نزول د لوح محفوظ نا بیت العزت اسمانی اول ته جملتن واحدتن په یو زبانی ټول په ټول په ليله القدر کې منتقل شوی دی چې رمضان دی او بیا د هغه ځګینه داغي اولنۍ چې کله وحی شوی دا اقرا بسم ربک الذی خلق نو دای مبارک اختلاف ته چې دا میاش رمضان دا کدا ربیع الاول او کدا رجب دا او کدا شعبان دا او کدا رمضان دا خو صحیح خبر هم دار چې رمضان دا چې په رمضان کې نزول هم دسی شوی دی او قرآن مجید کې صفات تصریح سره موجود دی د قرآن نزول برا دا په شهر رمضان کې شوی دی او د ليله القدر مبارک انداري ان انزلنا فی ليله القدر او ليله القدر باندې ټول امت متفق دی او د قرآن او د حدیث نه ثابت چې په رمضان کې دی په کل رمضان کې یا په لسو کې یا په لسو کې پتاق کې او پتاق کې ټول راجح قولداري په وشتمه کې دا نو په دې وجه باندې د شعبان سره د دې آیت سره تعلق نشته چې ان انزلنا فی ليله المبارکه انا كنا منذرین ځکه چې ول کتاب المبین انزلناه قرآن مجید په کې نازل شوی دی نو قرآن مجید په رمضان او په ليله القدر کې نازل شوی دی نو اوله خبره دا یو خبره زده کړئ دویم نمبر د شعبان د میاشتې مونږ ته په جمله وایو په جمله دي ته وایو چې دې یو حدیث په دې باب کې نشته چې پای کې تعین ناغله وي د چا د دې شپې د رمضان د شپې د دې نصف شعبان د شپې یا د ورځې د عبادت تعین پکې راغلی چې دا عبادت پکې کوي او دې پکې کوي دې پکې نشته دې روایت پکې نشته ولیکن دې شته چې عائشہ صدیقہ رضی الله عنها فرمایي صحیح بخاری او مسلم حدیث ته چې نبی علیہ السلام په شعبان کې زیاتې روزې نیولې په شعبان کې به زیاتې روزې نیولې نو د دې نه دا معلومه شوه چې د شعبان په میاشت کې په جمله عبادت ډېر کول چې د سړي دا پکار دي خو نو پکې د ورځې تعین شته نه د 15مې نه د 14مې نه د 16مې نه د 8مې نه د 9مې دا پکې نشته او کوم روایتو کې چې د نصف شعبان ذکر راغلی دی چې د نیمه شعبان ته ورسیږي وان علی النبي صلی الله علیه وسلم اذا كان ليله النصف من شعبان چې کله دا 15مه د شعبان وي نو یقوم لیلها وصوم نهارها د دې د شپې عبادت کوي د ورځې روزه ونیسي فإن الله ينزل فيها ځکه الله تعالی په دې کې د غروبي ابتاب پوری نازلېږي اسماني اول ته دا حدیث ابن ماجه امام بهقی نقل کړی دی سند انتهایی ضعیف دی او په ضعیف حدیث باندې عبادت نه ثابتېږي په ضعیف حدیث فضیلت ثابتېږي فضیلت نو که پرد که چاونی ولا نو ګناهګار بنئ خو دې دومره اهمیت ولا ورکول چې ته خامخا دا بنیسي او خامخا دا ضروري ده نو دې روایت پک نشته راو دا اتفاقی خبره ده چې د عبادت لپاره صحیح حدیث پکاري او د فضیلت لپاره که بیا د صحیح عبادت دی صحیح حدیث ثابت کو نو فضیلت بیا په ضعیف حدیث ثابتېږي خو چې موضوعي نه وي او انتهایی کمزور او ضعیف حدیث دی انتهایی کمزور نو دې کې دا روزه په صحیح روایت سره ثابت نه ده او دا غي وجوهات دي وجوهات داري چې نبی عليه السلام په بعضي روایتو کې راځي چې د نصف شعبان اخو د رجوع منع کړل چې روزي بنني سي روزي بنني سي بیا چې کوم دی ویل چې د رمضان د شعبان په آخر کې دا درو جی خلک نسی ایو نسی دا بنه نسی سو وجوهات حکمت سره او بل طرف ته دار چې نبی علیہ السلام په شعبان کې زیاتی روزي نیولې په خپل باندې نو دا مختلف روایت دي د دې تطبیق چې نه غدارې
چې د نصف شعبان نه روزو من رسول الله دا چا د پاره کړی چې ټول کال روزي نه نیسي او چې دا ټیم راشي روزي شروع کړي رمضان به خراب شي کمزور به شي ضعیف بشي بیا ټول کال روزي نه نیسي خو چې د شعبان اخر راشي نو یو دو روزي نیسي د دې لپاره چې زمانه د رمضان روزه خراب نشي شکی روزي نیسي د شک په اعتبار سره نیسي نو چې کله د یو سړي عادت وي د عادت مطابق د میاشتې په آخر کې روزي نیسي د هرې میاشتې په آخر کې روزي نیسي ده یو نیسي دو نیسي درې نیسي نو په هغه باندې څه پابندي نشته په شعبان کې نیولی شي په نورو میاشتو کې نیولی شي ځکه د هغه نیت هغه معتبر دی او نیت فرض دی او چې کله ستا د مخکې نه دا عادت دی نو تا ته پته ده چې زه خپل نفلي روزي نیسم نو دې ته خواص وي او دې ته عادت وي نو لهذا د هغه دپاره پابندي نشته خو چې یو سړی ټول میاشت ټول کال روزي نه نیسي د رمضان نه علاوه او بیا شعبان راشي د شعبان په آخر کې یو روزه دو روزي نیسي په دې اعتبار چې د رمضان روزه خراب نه شي په شک کې نیسي نو نیت پکې رانغی اول نه ته چې نفل شو فرض شو نفل شو فرض شو نو د دې وجه چې عادت نه وي نو د شعبان په آخر کې به روزي نه نیسي او چې د چا عادت ته نو د هغې اجازت دی چې هغه د میاشتې په آخر کې د شعبان په آخر کې دو روزي نیسي یا بیا نیسي نو خیر دی ولې ځکه چې هغه نیت معتبر دی هغه نیت کړی دی د نفلو دپاره یو سړي عادت دا نه دی نو د نیم شعبان اخوا روزي نیول د ده لپاره ځکه منع کړي نبي علیه السلام چې کمزوری به شي ضعیف به شي بیا به دې روزي نشي نیولی د رمضان به خراب شي داسې مثال دی لکه سړی چې حج له لاړ شي حج له نو په دې اولو ورځو کې شروع وکړي په طوافونو باندې دومره طوافونه کوي ځان مړ کړي نو چې کله بیا د حج احکام راشي بس بیا د ړقېدو نه نو نوافل او مستحباتو باندې ځان مړ کو فرایض تی فوت شو بیا واجبات او فرایض سرته نشي رسولی نو ته به څه کې ته په اول کې دومره طوافونه کوې چې فرایض درته فوت نشي نو د نصف شعبان اخوا دا منع د دې لپاره ده چې رستانه رمضان فوت نشي رمضان دنه خراب نشي او په دې آخر کې دا روزه چې منع ده شکی روزه منع ده شکی روزه دې ته وایي چې پخوا نه عادت نه رهي د میاشتې په آخر کې نفل کول روزې نیول اوس په دې شعبان کې روزه نیسي د دې دپاره چې زمانه رمضان خراب نشي نو شک پکې راغی کله وایي چې دا به د رمضان روزه وي کله وایي دا به نفل وي او چې کله تعین د نیت نه راغلی لکه سړی په مانځه باندې ودرېږي که نه دی وایي چې فرض او نفل فرض او نفل فرض یو رکعت یې موره شو لمونځ ونه شو یا به ورته فرض وي یا به ورته نفل وي د دې وجې نه امام ترمذي حدیث دی ابو داود چې عمار رضی الله عنه فرمایي چې من صام یوم الشک فقد اباب القاسم چا چې شکی روزه ونیوله شکی روزه دې ته وایي د شعبان په آخر کې ته یو روزه نیسې او ته په دې کې چې دا به د رمضان شي که دا به د غیر رمضان شي نو د نبی علیه السلام د سنت مخالفت وکړو پیغمبر منع کړل او دې کوي ولی نیت پکې رانغی نیت فرض دی نیت څه ته وایي د خولې تلفظ ته نه وایي نیت د زړه ارادې ته وایي که نه په خوله باندې خو ده تلفظ کړو لیکن په زړه کې اراده نه وه په زړه کې اراده نه وه دا د خولې د تلفظ دی نیتونه چې کوم دی هر څه درنه خراب کړو په دې وختي ورځو کې ښکته چې کومه دی دوه درې کسان مړه وو نو یو مولوي صاحب جنازې درې ځان له ځانه کړې وې نو ما ورته ویل چې هلکه دا درې واړه جنازې تا په یو ځای ولې نه کولې نبي علیه السلام په یو ځای کړي تا ځان له ځان له کولې یو ویې خندل وایي ستا هغه خبره ده وایي ما څنګه زما خبره ده وایي ستا خبره ده چې ته وایې چې نیت چې کوم دی زړه راځي ته مونږ چې په خوله لګیا یو چې د درېو کسانو نیت مونږ لپاره عربۍ کې راځي حدیث عربي مونږ له راځي داسې نیت مونږ کولی شو چې ښځه او سړی او ماشوم پکې یو ځای کړو ځکه چې په خوله باندې زه وایم چې دا درې دي په پښتو کې خو نه په عربۍ کې به یم خامخا ملا یم نو په عربۍ کې زه ویلی نه شم او په پښتو کې چې وایم که چا واورېده چې د مرۍ نه مې نیولی یم چې ته په پښتو کې وایي چې زه جنازه کوم څلور تکبیرات او دا جنازه کوم د دې سړي د دې ښځې د دې ماشوم د دې ورکوټي د دې لوی د دې پلانکي نو که چا واورېدل چې ده ته اوس وګورې ته څوک جنازه کوي او دا ټکي په عربۍ کې زه ویلی نه شم خو لیکن که د زړه اراده شي نو بس لنډه خبره ده چې کله ودرېدلې خلقو ته اعلان هم وکړه چې هلکه موږ جنازه چې کوو نو ورې دا جنازې ډېرې دي په دې کې دوه درې سړي دي په دې کې یوه ښځه ده په دې کې دوه ښځې دي په دې کې ماشومان دي په دې کې جنکۍ دي په دې کې هلکان دي نو بس لږې به اراده وکړې چې د دې جنازو چې کومه دی مخکې دې پرتې دي که نه دې جنازه کوم د دې سړو د دې ښځې د ماشومانو د هلکانو د جنکو نو بیا به کې تکلیف نه وي خو که ته وایې چې هلکه تلفظ ته چې کومه دی نو نیت وایي نو خو عمل له پیل دی نو بس بیا به چې دی نو د دریو جنازو او د دوو جنازو نیت نشي کولی په عربۍ کې ویسته وپاتې بیا وایي هلکه ځانه به وکړو
ځان لکه ولې ځان لکه پیغمبر یو ځای کړی دی ځان لکه اصل خبر هم داره چې شکی روزه دی ته په دې خبر ځان پوه کوي شکی روزه دی ته چې پاکي د نیت تعین ناراضي او کله یو سړی عادت ته چې د شعبان په آخر کې روزي یو نیسی یا دو نیسی نو هغه نیسی پاکي پابندي نشي خو یو سړی عادت نه لري او هغه د شعبان په آخر کې یو روزه د روزي نیسی نو دا بنه نیسی یا په دې نیت باندې نیسی چې زمان و رمضان خراب شي نو بیا به روزه نه نیسي او که عادت وي نو بیا دغه دپاره سره پابندي نشته دی لہذا دا حدیث چې کومه ابن ماجه او بهقي نقل کړی دی نو بالجمله ثبوت لري بالجمله معنی داره چې امام بهقي نقل کوي ډېر روایت را جمع کړي مولانا عبدالحق نقل کړي دهلوي ډېر روایت را جمع کړي دي نو هغه وایي چې بالجمله ثواب شته یو حدیث داسې نشته دی چې په هغې باندې د شعبان د شپې عبادت او د شعبان د ورځې د پنځلسمې روژه دا ثابت شي لیکن په ټول روایت را جمع کې نو په جمله حسن لغیره ته ورسیږي نو په دې وجه بدعت پورته ونه وایي چې بدعت نه لري کله شپې څوک ځان لمونځ کې خو تعین پکې ده رکعتونه نشته سل رکعاته شل رکعاته او سل رکعاته چې څومره مونځ کولی شي بلکې ټول شعبان مونځ کوله به دې کې ته به راورسېږي بیا به کې کوه دویم نمبر دا چې دغه روژه که فرض کته به دی وی چېرې په جمله ثابت را معنا سن روایت پکې شته دی ولیکن نه فرض ده نه واجب ده نه سنت مؤکد په مستحب کې خبرې دي داسې یو روایت نشته چې ته به سوګې ته به قسم وخورې چې خامہ خبر وجنې سما نو چې کومه دي یقیني ثابت نه دي کنه او تاغه ته مستحب داغه نه مخکې روزه ولې نه سي ورستو دي روزه ولې نه سي یا شروع کړه چانه دی الله سمینه شروع کړه دی الله سم سوال سم په سم ونیسا ایام البیض جستا شعبان هم پکې راشي ایام البیض هم پکې راشي چې ټول غوړه روزه چې دا چې نفلی روزه سره نه سي دا درې روزه غوړه روزه دي نفلی ایام البیض وته وي دی الله سم سوال سم په سم دی الله سم سوال سم په سم ته نبی عليه السلام د دهر او د زمانی روزي ویل دي څنګه یونی کی پلس باندې دا یونی کی دا پلس دا نو د دریو روزونه دیر یا 33 روزي جوړی شوې که پرس کړه یو روزه تی بهاري یو روزه تی بهاري نو بیا 33 شوې او که په دې لسو کې دا یو دن وی نو بیا 30 جوړی شوې نو دیر روزي چې کنه سره دریونه جوړی شوې په بار کې ول زره ورکا نو بارتیا 36 360 چې کومه روزي تی جوړی شوې 360 ورځې شوې ستا چې کړه دهر دي ته کېږي زمانه دار د ټول نه بهتري روزي هغه په نوافل روزو کې هم سره هغه دادي چې دی الله سمونی سا سوال سمونی سا پنځه سمونی سا د ایام البیض وي ایام البیض په دې کې سپوږمۍ پوري نو چې کله ته دا روزي ونی سي نو د شعبان هغه روزه په کې راشي لیکن ته ټول عمر چې کومه دینه مستحبات او د نور نفلي عبادت ته جوړ نه هو بدغه یو روزه ته چې راشه په دې کې دومره ثوابونه دي دغه ثوابونه به ثابت دي پیسې او روایت کې ثابت دي اس صحیح روایت په باب کې نشته ده الا دا چې روزه په جمله ثابت را لکه څنګه چې بدی کې رسوم نهارا فإن الله ينزل نو د دې حدیث په مقابله کې خو صحیح روایت د نور بخاری او د مسلم او د نور احادیث د کتابونو ثابت دي چې پروردگار د شپې په اخره کې په درې مېسه کې او د نصف کې هغه اسماني اول ترازی نو بیا ردی او دای په منځ کې څه فرق راغی چې تبه کې وې د دې فضیلت دینه ثابت دي چې پروردگار چې کوم دین هغه کې اسماني اول ترازی ټول خلق معاف کوي ټول خلق معاف کوي چې کله بخنه وغوړي لیکن مشرک نه معاف کوي مشرک هغه ته معافي نه کوي حقوق العباد کی چا کو تای کړه هغه ته معافي نه کوي ګوره دا خبره مې یاد ساتي د سینې چې ته چې راشه بدی وکړه یا الله ما ته هر څه معاف کې نو پروردگار هر څه ته نه معاف کوم مشرک هم نه معاف کوي ان الله لا يطلع في ليله نصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه الا المشرك او مشاهد الله تعالی مشرک ته معافي نه کوي او مشاهین ته معافي نه کوي مشاهین چاته ویل کیږي چې پزړه باندې ښایي مشاهین دی ته وي پزړه ښه غیبت کوي چغلی کوي کینه کوي بغض کوي حسد کوي د مسلمانانو لپاره چې کوي ضروري او ناسور دی دې ته مشاهین وي دا چې د زړه ګندره نو ګندز واله انسان دا نه معاف کوي دا پریدي دا حدیث امام احمد نقل کړل دی په دې وجبانی په دې کې داسي عبادت نشته چې تبه کې مستقل دغه عبادت وي او کله کې بیا دا وي چې راګه چا به کې په خپل اهل او عیال باندې رزق زیات کو نو باس الله تعالی په دبا ټول کال چې رزق زیات کی او که چا به اهل او عیال باندې رزق کم کو دا روایت په باب کې سر نشته نه خبره پوه شئ دا ټول موضوعي روایت دي صحیح روایت په باب کې هر ټیم په خپل اهل او عیال باندې خرچ کو دا خپل وس مطابق او د شعبان لپاره په قرض کې
ها د دې لپاره وسکه قرض کې چې لکه راشه اوس خامخا زه قرض کوم او سپین چرګان باخلي او تور چرګان باخلي دا تا چا ویلي دي په دیارلسمه خیرات وکړه، په څوارلسمه خیرات وکړه، په پنځلسمه خیرات وکړه، په شپاړلسمه وکړه. د خیرات نه چا منې کړی؟ د خیرات نه منې کړی نه، لیکن ستا دا عقیده چې په دې شپه باندې یا دې ورځ باندې خیرات وکړه نو به ټول کال به چې کنه ډوډۍ خورې. قسم دی نهار ډوډۍ نه مړ شو هغه. چې چا خیرات نه کړی په دغه شپه باندې په دې بدعت عمل نه کړی نو هغه ټول کال چې کوم دی د چرګان خوري او د تیکي خوري. او چې چا په عمل کړی تر هغه تپوس وکړه غریب خوار ګرځي. دا پکې نشته دی. هر ټایم هر وخت پابندي نشته دی په تا باندې د صدقاتو. دا یو خبره ده چې ما تاسو ته په جمله معنا داره چې ټول روایت را جمع کې نو د دې نه به یو مضمون ثابت شي. او هغه مضمون داره چې په نصف شعبان کې د شپې عبادت کول بتعینه مطلب دا چې په دې کې د رکعتینو لس رکعت او سل رکعت او شل رکعت دا پکې نشته دی. څومره مونځ کولی شي. دغه شان دي که روژه په جمله څوک ونیسي نو دا به هم په یو حسن لغیره کې چرته په لرې درجې د استحباب کې راشي. لیکن ځان یو حدیث مضبوط په دې باب کې نشته دی چې موږ هغه راولو او موږ وایو چې نبي علیه السلام روژې نیولې په نصف شعبان کې یوازې روژې نیوله. او د نبي علیه السلام روژې په شعبان کې اکثر دي. د رمضان نه وروسته نبی علیه السلام زیاتې روژې په شعبان کې نیولې دي، خو امت یې منې کړی دی. امت ته ویلي دي نصف شعبان نه اخوا چې کوم دی روژې به نه نیسئ ولې کمزوري به شئ. بیا ورته وایي د شعبان په آخر کې 2 روژې مه نیسئ، روژه به هم شکي شي. خو که د چا عادت وي نو د هغه دپاره سره اجازت دی، او چې د چا عادت نه وي نو د هغه دپاره اجازت دا بیا نشته دی. نو په دې وجه باندې ظاهري خبر هم دا چې په دې ورځو کې عبادت کول د هغې ثواب په جمله دا میلاویږي. خو لیکن عبادات کول پکار دي. نن سبا یو ډېره ناشنا غوندې کمزوري خبره دا شروع شوې ده. دا خبره مستحبات کول څه ګناه نه ده، لیکن دا سړي نه غټ مجرم کومه کېدلی شي چې پرهیز سرته نه رسوي، احکام سرته نه رسوي، واجبات سرته نه رسوي، سنت مؤکد سرته نه رسوي، دی په مستحبات ورپسې دی. په مستحباتو دویم مستحب څومره عبادات دي دا به خفیه او پټ کې پټ د دې د ښکاره کولو ضرورت نشته دی. لہذا دې مستحباتو نه خلکو فرض جوړ کړی دي. فرض ټول ښکاره کړه. څنګه ښکاره کړه؟ د شعبان روژه ټوله دنیا وي هر یو سړی ته وایي هلکه روژې او چې زه خو روژه یم بېګا مې دومره عبادت کړی دی، ځان مې غرق کړی دی، ځان مې ستړی کړی دی. په رښتو هم راغلی چې کوم دی نو ټول په ما پسې صفر کې لیکل دی هر څه. لکه تا ځان عبادت کړی دی بس ځان عبادت وکړه. او د عابد صحیح عابد چې که نه د هغې پته نه لګي. د هغه نه په تندي کې نه ښایي، نه په زنګون کې نه ښایي، نه په لاس کې نه ښایي. نه خلک چې کومه دی وایي چې هلکه داسې دی داسې دی. دومره تهجد ګزار خلک دي لیکن د هغوی د تهجد نه څوک خبرېږي نه، هېڅ څوک دې نه خبرېږي. دومره روژهدار خلک دي لیکن د هغوی د روژو نه څوک خبرېږي نه، د هغوی د عباداتو نه څوک خبرېږي نه. دغه وجه وه چې د خلکو په نظر کې هغه عبادت گزار نه ښکاري. په مستحباتو کې فرایض به پټ نه کوي، فرایض به ښکاره کوي. د رمضان روژه ښه ښکاره نیسه او خلکو ته وایه نن روژه یم، نن روژه یم، نن خو فریاد مه کوه، شکایت مه کوه چې تږی شوی یم او داسې شوم مړ شوم، داسې دا مه وایه. دغه رنګ فرض مونځ ښه ښکاره کوه، فرض حج ښه ښکاره کوه، ټوله دنیا درنه خبر شي. په دې کې ریاکاري نه راځي. په واجباتو کې ریاکاري نه راځي، په سنت مؤکد کې ریاکاري نه راځي. ریاکاري په مستحباتو کې راځي. په مستحباتو کې مستحب خفیه کوه، پټه کوه. په دې وجه باندې نبی علیه السلام د دې نوافلو دپاره دا کور ولې منتخب کړی، غوره کړی دی؟ یو خدای چې په کور کې برکات راشي، دویم د برکاتو سره پټ راشي. پټ دا عبادت پټ وشي، دا ښکاره نه شي. حسن بصري رحمه الله خبره نقل کوي، وایي حسن بصري په دې شعبان په نیمه شپه باندې ووتلو، یو طرف ته لاړو، داسې قبرستان طرف ته لاړو. اول دې یو کنده وه یا قبر و، نو بس په هغه کې داسې کېناستو، ډډې ولګوله. نو چېرته چا ولیدلو، چې کله چا ولیدلو واپس راغی. ورته وایي چې جي تا په دغه ځای کې څه کوله؟ راغلی وی قبر په کنده کې ناست دی. هغه ورته وایي قسم دی لږ ساعت کېناستلم، وایي لاړم کښتۍ مې چې کومه دی لاړم مصیبتونو ماته کړه. ویل ما عکس ته تپوس وکړو
چې څنګه کشتۍ دي مصیبتونو ماته کړه. نو هغه ورته ویل چې دوه خبرې مې مخې ته رالې او چې په دواړو مې سوچ وکړو نو بس کشتۍ مې دړې وړې شوه لاړه. یو خبره مخې ته راغله چې کومه ګناهونه دي نو هغه ماته یقیني معلوم دي او زما په 100% یقین دی چې دا ګناه دی او سزا یې یقیني ده. او بل طرف ته مې چې سوچ وکړو په خپلو نیکو اعمالو باندې نو ویرېدله ما چې دا نیک اعمال خو دي خو فلا ادري اتقبل مني ام ترد علي. وای ما ویل چې ګناهونه خو یقیني دي ګناهونو عذاب هم یقیني دی نو هغه خو دی لیکن د خپلو نیکو ته مې چې وکتله نو ما ویل چې پته نه لګي چېرې دا به قبلېږي او که به نه قبلېږي. نو چې کله دې ټکي ته راورسېدلم چې نیکي خو مې وکړه او نیکي مې کړې ده خو چې قبلېږي او که به نه قبلېږي نو بس کشتۍ مې ماته شوه بس دې یېرې خراب کړم. او واقعي خبره هم داره چې د اعمالو قبلېدل چې کنه ډېره همه خبره ده. خلک وایي کنه ټوله دنیا وایي اعمال نشته اعمال نشته اعمال نشته. ټیک خبره ده اعمال کم کوئ زیات کوئ لیکن په دې خبره باندې چا سوچ نه کړی د اعمالو د زیادت خبره ټوله دنیا کوي خو د اعمالو د قبول اسباب او شرایط چې کوم دي دا هیڅ څوک نه بیانوي. د نصف شعبان کې د خیرات کولو سوچ فکر دار یو سره ورسره دی خو دغه خیرات حلالول چې کوم دی د یو سره هم نشته چې دا څنګه حلال کوم ده دا خیرات د کومه نو چې دا چرګ ما واخلي دا پاک دی او که دا پاک نه دی دا ما به چې کومه خرچه وکړي دا پاک ده او که دا پاک نه ده دا الله ته مقبوله ده او که الله ته مقبوله نه ده. نو دې طرف ته خو سوچ کړی دی چې را په دې نوافلو په دې مستحباتو باندې خرچې کوي لیکن د قبول سوچ یې نه دی کړی د قبول سوچ یې نه دی کړی. یاره ما 6 رکعاته نفل وکړو 100 رکعاته نفل مې وکړو دومره مې تلاوت وکړو یعنی دا سوچ نه دی کړی چې قبول به شي که نه. کم سړی چې هغه د قبول په غم کې په دې غم کې چې الله تعالی زمانه دا عمل قبول کړي کنه قبول بنه کړي نو ورته تاسو ته پته هغه چاته د هیڅ شیخ کار کول نه کوي د هیڅ خبرې کار کول نه کوي نه دا وایي چې ما دومره عمل وکړو د ریاکارۍ باب پکې د سر نه راځي ځکه هغه ته دا پته ده چې لکه ما خو ډېر څه بیان کړه خو چې قبول شي نو هله چې کومه د خوشحالۍ خبره ده خو چې قبول نه شي د خوشحالۍ خبره نه ده د کامیابۍ خبره خدا را چې الله تعالی دې څه کې پاس کړي. او چې دا ته پته ونه لګي د دې په تابعینو کې یو تابعی تیر شوی دی علامه ذهبي نقل کوي هغه به چرته هم نه خندل بس غلې بناسو لوی تابعی دی سبق په وایو طالبان ته ډېر سبقونه به ویل چاته یو ځل تپوس وکړو ته بالکل نه خاندې څه خوشحالي او داسې پرې مخ نه راځي ورته ویل زه په هغه ورځ باندې خاندم چې په کومه ورځ باندې ما ته خندا خبره وشي او کوم ورځ باندې خندا خبر وشي وای کوم ورځ چې د خندا د خبرې دی چې ما ته هغه وشوه نو با زه بیا خاندم نو ورته هغه ورځ ده چې کله زه مړ شم او ما ته خندا خبر وشي د خوشحالۍ چې ته معاف شوې ستا عمل نامه سره دا بس پاکه ده ته معاف شوې بس بیا به زه وخاندم. د دې وجې علامه ذهبي نقل کوي او علامه عیني نقل کړی دي د کشف الباری کې چې دنه علامه سلیم الله خان صاحب نقل کړی دي چې هغه چې کله وفات شو او خلکو به سپین صادر واچو نو یو دم به اختیار الله اثر پیدا کولی شي روح تعلق جوړیږي یو دم د الله سره دي وو مخ ښکار شو او چې کله مخ ښکار شو خلکو ته وکتل بس هغه داسې پروت ولا بالکل خاندي بالکل خاندي خلک حیران شوي چې لکه واقعي د مرګ نه بعد چې کوم دی الله تعالی په خندا اثر پیدا کوي یعنی اشاره ورته شو او اشاره د اول ټیم نه معلومیږي چې کله سړی د روح وځي کنه سړی ته پته لګي چې زه چیرته روان یم چې فرشتي ول د ریخمو کپړه راوړي خوشبوداره کپړه راوړي په ښایسته شکل کې راغلي او ورته وایي لا تروح مه یېرېږه نو به ته پته ولګي چې لکه زما کار برابر دی زه به صحیح سمت روان یم. او چې کله ورته به خطرناک شکل کې راغلي یو څخه بدبوداره کپړې ولا راوړي او ورته وایي چې څه دي کول نن به د نن روح چې کومه دی نه څنګه وباسم نو زه ته پته ولګي چې زه لاړم غرق شم دغه ټایم نه ورته پته لګي. هغه خلکو هغوی سره دا احساس ورسره و د دې نبي علیه السلام به د شپې تلو جنت البقیع ته به لاړ حکم به ورته میلاو شو
لاړ شه دې قبرستان ته لاړ شه دلته وګوره حال لري نبی علیہ السلام اخو معافو لیکن ما تا ته وي چې لاړ شه وګوره قبرستان ته لاړ شه د نن زوروره ستانه مخکې زورور تیر شوی او ته کمزوری کمزوری پروت تم کمزوری د نن عالمه او عامله جاگیرداره خلوره جبوره یا حسندار هر څه چی ډیر ناز او ادا تکبر او غرور عاجز او فقیر هر څنګه انسان چې هغه ته چې لاړ شلته وګوره ستانه زیات عاجزان تللی ستانه زیات زورور تللی ستانه زیات متکبر تللی ستانه زیات مالدار تللی ستانه زیات حسب نسب والا تللی خلور جرګمار تللی فاسقان فاجران تللی نیکان صالحان تللی لاړ شلته وګوره دا قبرستان درتلو مقصد اصل کې دار چې سړی ته خپل ځان یاد کی ځان چې لکه څومره یما څومره په وبو کېم لکه تاسو خو فکر کړی هر یو سړی زورور دی زورور دا ماشوم نه دی ځکه کله تاسو ته نه دی ماشوم ته د خپل پلار او د شاګرد چې کله سم شاګرد دی د خپل استاد دا ټول استادانو اوچت کوي د جمعات امامي کنه چې د دوه خبرې یاد کړي نو د مقتدی چې دین هغه لک په اعتماد کیمی نو هغه داسې صفت کې زموږ د جمعات امام داسې علامه دی داسې علامه استاد جمعات امام خپل خلاصه نه جوړ دی ها دوه غټ علامه دی خو هغه ته علامه دی بل څه دل نه دی د قشان دي ماشوم چې کله سوکم وਹੀ کنه د خپل پلار ته وخېما د خپل پلار زور ورخ کوي لیکن دا پلار زموږ په شان دی سم دی ها او کله چې استادي نه وای زما استاد او دومره قابل له ته مقابله نشي کولای ځکه چې هغه خپل استاد ته د ټول استادانو او چې استاد وي اړ یو سړی د خپل اوس مطابق چې دینو خطه کړه دی ها خزور ور دی خدای خپل اوس مطابق یعنی چې سلان دی نو چې دې په 2 درجه را پاسه شو نو دې ظالم شو او کدی 2 درجه را پاسه دی او د انصاف سره د عاجزی سره جون تیر کو دی عادل شو دی کامیاب شو مظلوم چې هغه مظلوم ورته وي کنه دا واقعي چې کومه مرتبه شته خو کپرس ک به وسه مظلوم نو مرتبه دشته به وسه مظلوم د دې مرتبه نشته او دا یاد ساتي د الله مخې ته عاجزان کامیاب دي ګوره عاجزان زورور کامیاب نه دي او زورور ایمان والا کامیاب دي زورور ایمان والا پیژنې نبی علیہ السلام فرمایي چې مضبوط ایماندار ما تر کمزور ایماندار نه بهتر دی الله ته بهتر دی مضبوط ایماندار خو دې ته وي چې هغه بیا منصفي بیا عادل وګورئ کنه خالد رضی الله عنه چې کله بیت المقدس فتح شو د بیت المقدس د فتح نه بعد هغه چې مکمل د ارسن معذور شو خو د بیت المقدس ته مخکي چې کله ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دغه هغه وفات شو نو د فوج د سالارین چې کوم معذور شو نو بلال رضی الله عنه راغی بلال رضی الله عنه جنگ روان دی وس بیت المقدس چې کومه نه فتح کیږي هغه ته چې کومه قریب شوی دی جنگ روان دی بلال رضی الله عنه راغی ابو عبیده رضی الله عنه سره ملاو شو ورته ویلا چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه پات شوی دی او عمر رضی الله عنه خلیفہ شوی دی هغه چې کومه دا حکم نامه را لګلی دا دوه خطونه دي خالد رضی الله عنه ته هغه ورته ویل چې دنه په خیمه کې کینې چې بار ته ونه وځي یو قدم بار وانه لې او ورته چوری ول ما ته پته لري په دې خطونو کې څه دي په دې خط کې بدای چې خالد رضی الله عنه معذور شو ابو عبیده رضی الله عنه په سالار شو دا په کې لیکي ول چاو غالبا چې دي سيدي ورته ویل چې صبر وکړ چې ولې بیت المقدس پته شوی نه کنه نو خالد رضی الله عنه ته مخامخ کېږي نو چې کله بیت المقدس پته شو خالد رضی الله عنه چې دغه هغه د ابو عبیده سره ملاو شو هغه منمر هغه ده تاسو ملاقات کی اج کله وخت بلال رضی الله عنه ته بس یو دم خپه شو ول خطر هغه وسری و ابو بکر بو پات شوی ها زکه درالي نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه خط هغه چوکتلو چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه پات شوی دی نو ورته چې دویم خطر هغه نو دویم خط دی واغستو ها نو په دویم خط کې دا لیکلو چې اوس هغه زورور اسی سره سوچو کی کنه مونږ له سوچو کو چیرې دا څنګه انسانو کله کله سړی ذوق شوق پیدا شي چیرې سړی وای دا څنګه انسانو
چې پیریان تیرېدله، دیوان تیرېدله، انسانان تیرېدله، منافقان تیرېدله، پاریسیان تیرېدله، آتش پرست تیرېدله، هرقل تیرېدو تښتېدلی دی. د کسرا زوی شرویل چې ځان ته یو علمبردار وایو، د تورې او د ډال او د شاسوارۍ ماهر ځان ته وایو، که نه دی تښتېدلی دی. د هغه مخې له څوک نشو راتلی. توره د هغه په لاس کې توره نه وه، چخچې و، د هغې چلول 8 تورې او 9 تورې او 10 تورې ماتېدل، په زرګاو خلک چې کوم دی نو د هغه د لاس نه مړه کېدل که نه ختمېدل. دا بس معمولي غوندې خبره وه. د سر نه تر پښو پورې زخمي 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 زخمي. دا انسان به څنګه و؟ هغه زورور انسان چې کله ورته دویم خط راکړه، دویم خط یې واخیستو چې ویې کتل چې ته معذور شي. ابو عبیده رضی الله عنه سپه سالار شو، نو بس یو دم خپله زغره هغې وایستله، ابو عبیده رضی الله عنه یې تاو کړه، هغې ته یې وتړله، خپله توره وایسته، هغې غاړې ته واچوله، بله توره یې راواخیستله، وایي بیا ته یې ورسره وکړو، وروره ته زما سپه سالار زه ستا پوجي. ټیک شوه؟ اوس وګورئ که نه، سپه سالار سیف الله د الله توره، هغې نه توره یې واخیستله، اوس هغه ماتحت شو. داسې نه وایي چې زه بغاوت کومه، زه پوج جدا کومه، ځان له لښکر جوړومه، زه دا کوم زه دا کوم، هېڅ هم نه. وایي زه ستا پوجي، ته زما سپه سالار. خو امین الامت یو خبره واوره چې زما نه به اوس تپوس کوې نو زه به جواب در کوم. زما نه مشوره غواړې، ویل زه مخکې مشورې نه ورکوم، ځکه چې زه اوس پوجي یم. زما نه مشوره غواړې، زه مشوره در کوم، ما ته به حکم کې زه به هغه کار کوم، زما نه مطالبه کې زه به هغه کار کوم، بس ما ته یې پاسه پاسه او کېنه دا به کوم. او که زما نه تپوس ونه کړې نو زه به تاله جواب نه در کوم. د هغې وجوهات هم دا دي چې زه پوجي یم. اوس وګورئ که نه، دې ته ویلی کېږي عاجزي، دې ته ویلی کېږي مسلماني. دا مسلماني ده. نو دا عبادات چې څومره دي، دا روجې نیول، دا عبادات کول، دا منځونه کول، دا تلاوتونه کول، دا د دې دپاره چې سړی انسان جوړ شي. انسان نو چې ته ټوله شپه ورځ په جومات کې لګیا یې او منځونه کې او عبادتونه کې او تلاوتونه کې، او ستا نه ښه چې کوم دی خبیث جوړېږي، خنزیر جوړېږي، نو ته به دې باندې پوه شې دا زه څه کومه، دا ټول چې کوم دی په ما کې څه اثر نه کوي، څه چل دی را پکې، څه غم دی را پکې. دا عبادات چې کوم دی د ایمان، د اسلام، دا ټولې خبرې دا په سړي کې انسانیت راولي. سړي ته خور ښي، سړي ته رور ښي، سړي ته تره ښي، سړي ته پلار ښي، سړي ته مور ښي، سړي ته ښځه ښي، خاوند ورته ښي، ښځې ته بچي ورته ښي، ماحول ورته ښي، مظلوم او کمزوری ورته ښي، ګاونډي ورته ښي، عاجزه ورته ښي، بیمار ورته ښي، مسلمان ورته ښي. دا مسلمان دی، ته مسلمان دی. لیکن زموږ اسلام، زموږ منځونه، زموږ تلاوتونه، زموږ ذکرونه، زموږ حجونه، زموږ عمرونه، زموږ نه ښه باغیان جوړوي. څه وجه ده؟ وجه دا ده چې دا په شرایطو برابر نه دي. دا په شرایطو برابر نه دي. رزق حلال پکې نشته دی، معاملات پاک پکې نشته دی، سوچ او فکر پکې برابر نه دی، آداب برابر نه دي، ریاکاري پکې راځي. دا برابرول پکار دي. د قبول سوچ پکار دی. قبول اعمال زیات هم شي خو چې قبول شي، د قبول سوچ پکار دی. څنګه به قبلېږي؟ دا ولې سر نه چې کوم دی په دې سوچ وکړه چې عقیده دې ټیک وي، عمل دې ټیک وي، خېټه دې پاکه وي، شرایط او آداب دې پاک وي، او عبادات ته دې دپاره کې چې الله راضي شي. بس تا نه به انسان جوړ شي، صحیح مسلمان به نه جوړ شي.